امیر خان متقی د بهرنی چوار سرپرست وزیر د یو لوړ پوړي دولتي پلاوی په مشرۍ قطر ته روان شو او هلته به د امریکا په ګډون د یو شمېر هیوادونو له لوړ پوړو چارواکو سره د افغانستان په اړوندو مسایلو بحث او خبرې اترې ترسره کړي. خو اوس مهال چې دغه سفر ترسره کیږي دوحې ته، په تیر کې هم د طالبانو سیاسي دفتر چې کله هم په دوحې کې و اوس هم شتون لري، نو دغه خبرې تر ډیره د طالبانو او امریکایي لوري هلته ترسره شوې دي. ها اوس مهال چې په ټول افغانستان باندې طالبان واکمن دي، ولې دا خبرې د افغانستان په اړوند په خپل افغانستان کې او یا هم بل هر هغه هیواد چې غواړي له طالب چارواکو سره خبرې اترې وکړي د دوی په هیوادونو کې نه ترسره کیږي؟ دریم آدرس ولې او اوس مهال چې دغه خبرې بیا هم په قطر کې ترسره کیږي، تر کومه یې د افغانستان راتلونکي لپاره ارزښتناکې بللی شو او له کوم اړخونو څخه؟ غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم له ښاغلي عزیز معارج، له پخواني ډیپلومات سره چې همدا شیبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی. ښاغلی معارج سلام او وخت په خیر، ستړي مشئ. تاسو هم سلامونه ډیره زیاته مننه، کور مو ودان چې زموږ بلنه مو منله. ښاغلی معارج، غواړم په لومړي سر کې د ښاغلي امیر خان متقی د سفر په تړاو له تاسو څخه وپوښتم، دا چې یو لوړ پوړی پلاوی د کابینې غړي پکې شامل دی او په بېلابېلو مسایلو دوی اشاره کړې چې خبرې او بحث به ترسره کوي، آیا له امریکا سره تر ډیره رښتیا هم د خبرو اجنډا به ستاسو په نظر څه وي او تمرکز باید پر څه وشي؟ ډېره مننه. ګورئ، دغه د دوحې پخوانی تړون باوجوده تړون د دولت د افغانستان د دولت د افغانستان د ملت د افغانستان دولت او ملت په اراده باندې نه و. دا تړون د یو ډلې مثلا په دغه وخت کې طالبان یو سیاسي جریان و له امریکا سره لاسلیک شوی دی. یعنې دا کوم دې ته ملت او دولت کوم خاص مسؤلیت نه لري. که چیرې طالبان غواړي دا راوړي په ملت باندې تعمیل کړي، دا غلط کار ده. او که چیرې غواړي چې ملت شریک کړي، باید یو لوی جرګه راغوښتې وای یا اوس راوغواړي دغه اجنډا د دغه تړون ټول له ملت سره شریکه کړي. که چیرې ملت یې پخلی وکړي، تایید یې کړي، بیا بسم الله صحیح ده، د افغانستان باندې اړه لري. اوس خبره په دې کې ده چې پروګرام د نړیوالو هغه ستراتیژیک پروګرام چې لري، هدف چې لري، هغه تغییر نه کوي، هغه خامخا مخته بیایي. د دې په منځ کې زمان فرق، مثلا د کسان بدلیږي، تکتیکونه بدلیږي، عملکرد بدلیږي، حتی هیواد و دغه ځایونه بدلیږي. لکه مثلا مجری هیواد پاکستان و اوس قطر سوی ده، یعنی حافظ منافع دی په امریکا له پاکستانه دا واک لاړه، ځکه سیاستونه موجود و قطر ته خلیزا صاحب تبدیل سه مثلا په ځای تامس ویس راغی. نو بنا د تکنیک خبر اما یوه خبره څه ده چې په هغه تړبغه وخت کې هم د سولې خبرې چې پیل کېدې، د امریکا ټینګار په دې و چې یو ائتلافي حکومت به جوړېږي. یعنې معنا دا ده چې پخواني لاسپوڅي کسان چې دوی و بعضې مفسدین او غاصبین، دې نه به یو حکومت جوړېږي. حتی تړون کې د قطر په دوحې په تړون کې هم دا خبره ورسره کړې وه چې راتلونکی حکومت به موقت حکومت وي، په پایله د بین افغاني مذاکرو او ائتلافي د اوسني طالبانو د حکومت منځ کې وي. همدغه و چې دا پروسه بدله سوله او شکل طالبان په زور یا نظامي اړخ باندې راغلل، دا ونچه ده چې نور نړیوالې پرستیا ته ورته پېژني. دغه مسله باندې ټینګار کوي او دغه پروګرام پرې عملي کوي. دغه سل ورځې هم چې دغه وخت پاتې سه او خبرې وروسته پیل کېدې، دې کې یو شرایط عیني او ذهني مسایل شرایطو سره وستلي و چې ملت هم فشار راوړي په طالبانو، ګاونډیان هم فشار راوړي، غربیان هم فشار راوړي، څه دغه شي ته غاړه کېږي. تقریبا تر ډېره بریده پورې داسې یو څومره مخکې د شاهین سوال د خولې نه هم دا خبره راووتله چې موږ په راتلونکي کابینه کې د پخواني دولت ځینې چارواکو ته ځای ورکوو. یعنې کرا کرا دغه شرایط ته مسایل شوي دي. که چیرې داسې نه وي، مثال اول خو دا ده که بیا هم که بل اجنډه وي په دنیا کې، په نړۍ کې چې کله یو پلاوی ځي، هغه هم د برخلیک د هیواد په هکله باندې له بل هیواد سره خبرې کوي، معمولا له خلکو سره، ملت سره شریکوي. دا مسله د خلکو نظریات هم پکې اخیستل کېږي، اندونه، وړاندیزونه، یعنې یو مشروعیت پیدا کوي. بیا کله چې ځي او ډېر قوي اجنډا باندې ځي، بیا یو مسلکي کسان کېنول کېږي، ښه قوي ډیالوګ، ښه لابین کېږي، مرکزه دې نه کاغذ موقع بېرته چې راسي، بیا بېرته چې راسي، بیا د ملت یا ملت استازو ته خپل متق گزارش ورکي، سوالو ته جواب ورکي. بله، خو اوس مهال څه فکر کوي ښاغلی معارج چې دغه چاره اوس مهال په افغانستان کې بیا هم نه ده ترسره شوې، خو لوړ پوړی پلاوی ورځي تر څو په هماغه پخوانیو مسایلو باندې یو ځل بیا دوی تم شي چې رښتیا هم تړون لاسلیک شوی و، امریکا هم نقص کړی دی، طالبان هم د تړون خلاف پلازمینې کابل ته راغلي دي، آیا د دو مسایلو د سپیناوي لپاره دوی ورځي یا دا چې نه
ممکن دغه مسائل اوس مهال تر ډیره مهمه نه وي. اوس مهال مهمه مسله د افغانستان کنګل شوی پیسې، د طالبانو اسلامي امارت په رسمیت پیژندنه، د دوی د مشرانو نومونه له تور نوملار څخه لرې کول. دا موارد به وي ستاسو په نظر یا دا چې نه ممکن دغه موارد هم د هماغه تیر تړون پر اساس باندې یو ځل بیا پیګیري شي؟ ګورې که چېرې نوې مسله یي، یو خو دوی دنیا شرایط طالبان جوړه کړي، هغه شرایط به دوی پلي کړي، او پلي کېدونکي هم دي، یعنې مشروع دي نامشروع نه دي. مثال د نجلکانو ته کار ورکول یا مکتبونه شروع کول پیلول، که چېرې تاسو ځانه پیلوئ نو پنځو ولایتو کې ولې پیل کړي دي، په کوم دلیل مان تاسو تاسې پاتې یا مثلا کار روزګار شروع کول د دوی، یا مثلا اطمینان ورکول د توریستي اعمال به نور نه کېږي. خو به درته وویل چې څه نه کېږي. مثال دی، دا که چېرې نوي مسایل کوي، هغه یو هېواد د خپلواک په توګه مندي، زي او چېرته برخورد کوي، بیا نو دلته په وزنو زاریو په دې باندې ډیپلوماسي بیا نه کېږي. چې یو چا ته ورځي، یو ورته وایي چې ما ووهلې وو، لرې مې کړلې وو، جګړه مې سره که مخالف یم، بیا زاری درته کوم چې راسه ما په رسمیت وپېژنه، وو د ما پیسې راکړه. هغه پیسې هم امریکایي پیسې دي، پخواني حکومت یا دولت یې ورکړې او پشتمانه پیسې وې. کېدای شي ووایي چې تا سره تکلیف نه لرم، هغه پخوان به ایښې وې، اوس یې نه درکوم، یا یې که ورکوم شرایط پرم ملت یې ورکوم، یا کدرې هم کې هغه یو کال به د طالبانو مثلا ستونزه حل کړي، بیا وروسته څه کېږي. دلته شرایطو، موازینو، اصولو دا پکار دي. ګورې یو هېواد چې ځي خپله مشروعیت قانوني نه لري، په دولت کې یو آیین نه وي، په مملکت کې نه اصول اساسي، نه نظامنامه موجوده وي، نه مثلا اصولنامه موجوده وي، ته نو بیا څنګه مشروعیت قانوني لرې؟ ولس په رایه باندې ته نه یې جوړ شوی، د ولس په تحمیلي باندې راځي. د دوهې تړون ما وویلې چې هغه تړون د طالبانو د امریکا په منځ کې و. که تا دغه ته مشروعیت خو جرګه به دې جوړه کړې وه، ته قانوني مولسي مشروعیت ته نه لرې، شرعي مشروعیت ته نه لرې، د شریعت خلاف عمل کې تعلیم په ښځو نر باندې فرض ده، د پروردګار حکم ده، تا هغه نه منې، نړیوال مشروعیت ته نه لرې، نړۍ ته تا په رسمیت نه پېژني، ته شرایط نه برابرې. نو بنا دغه ستونزې شته، که چېرې یو مستقل هېواد ځي، خپلې ګټې د مقابل ګټې دواړه تشریح کوي، د مقابل ګټو ته اطمینان ورکول، قناعت ورکول کېږي، عملي لارې کوي. داسې نه کېږي چې مثلا زه خواستې لرم او ته دا کار وکړه. څوک لیونی نه دی چې په وړیا توګه چا ته خدمت وکړي. دلته ډیپلوماسي ګیو اند ټیک ده، یعنې راکړه واکړه ده. ته به یو څه ورته وایې، داسې نن امریکا راځي تا سره غږېږي، ګاونډي هېوادونه پر تا باندې مثلا تا پاک مې کنفرانس جوړوي، ستا ترستیزي نقطې ته ته ورته اهمیت لرې. دا ټول امتیازات دي. امتیازات په دې معنی که له دې نه موږ ګټه پورته کړی شو، که طالبانو حکومت وکړی شو، له دې نه ګټه داسې پورته کړي چې مثلا یو سیستم، یو ستراتیژي، یو میکانیزم، یو پالیسي ورته جوړه کړي. په دې باندې عمل وکړي، که کارشناس پوه کسان راولي، کښېنئ دلته بیا کوی چې یو شی لاسته کړي. اکثره په بحرانو کې هېوادونه، زیاتره هوښیار هېوادونه، هوښیار ملتونه ګټه پورته کوي، نه هوښیار هېوادونه چې هم قرباني ورکوي، هم د نورو لوبو دپاره فداکاري کوي، مانه خپله تباه کېږي. او مثلا یا د عقل دومره کوی چې بعضې هېوادونه چې دغه جګړه او دغه مسایل د خپلې خاورې لرې کوي. بله ښاغلی مارج، اوس مهال د اسلامي امارات کارکونکو ته په کتو سره څه فکر کوي؟ کله امریکایي لوري سره او یا هم نورو اړخونو سره دوی لیده کاته ترسره کوي، د دوی په سیاستونو کې به بدلون راغلی وي، یا د دوی غوښتنې به یو څه ناسه منل شوي وي، یا دا چې نه ممکن د نړیوالو دریز هماغه لومړنی دریز وي کوم چې د طالبانو په وړاندې غوره کړی و، چې یو لړ شرایط دوی ته ایښي وه، چا شرایطو په عملي کېدو سره او وضعیت ته په کتو سره به د دوی په وړاندې اقدام ترسره کېږي؟ شرایط هماغه بللی شو، یا دا چې نه طالبان یو څه کړي هم دي؟ ګورې متاسفانه زه به د دوه خبرې وکړم. یو مثال، امریکا یا غرب طالبان ته ښه چانس ورکړ، دا په دې په سترګه نه پټوو، یعنې معنا یې دا ده چې دولت او حکومت دوی ته لاس کې ورکړ. دوی چې په کوم ډول راغله په دې ټول پوهېږي چې سورس منبع هغه اوس ګوره، یو بودیجه نه سه حکومتداري نه سه کوی، یعنی بودیجه د دې جنګ او جګړو وسلې هر څه په کوم ډول چې راغله، خیر دا ومرو تا د چانس درکړ حکومتداري. لکه معنا یې دا ده چې یو چاته ته یو ګاډی ورکړي، او ته دا ګاډی واخلې، تا و استعمالوی، دا نه ډرایور ده، نه ډرایور استخداموی سي، نه یې په چل پی کې څنګه وچلوي. نو بیران څه کوي؟ هغه ګاډی به ته ولاړې په پارکینګ کې. دوی ته دولت ورکړي، نه دولتداري سیستم اندې پیږي، نه نور کسان پرې ځي جوړېږي، نه یو جرګه راغواړي چې حداقل یو بل زحمت، یو بل اداره جوړه کړي، نه معیاري حکومت وي، او نه نړیوال سره ځان عیارولی شي. معنا یې دا ده چې بیا هم سترګې نیولې چې نړیوال ما سره کومک وکړي، یا نړیوال ما وساتي. که ته رښتیا غواړې جز د برنامې نه یې، فرصتونه نه ساتې، نو بنا ته خو سیستم جوړ کړه، لکه نور هېوادو کې کسان ایسته کړي، یا حکومت ایسته کېږي،
کده کادرونه یان مانا مده اما دوی سیستم جو کای سیستمی دوی به سیستم کارو کی دو مسله دا چې متاسفانه طالبان ملت هم خبره پټی لکه په دغه دری څلوي کالو کې چارواکي له ملت حقیقت نه وای کده کومنستان حکومتونه او مسند بیا اختراعات د زار شو په واکه کده انګریزانو سره امریکا سره معاملې وي ملت نه ویل چې ملت څه خبرې دي کومنستان د روسانو سره څه کول نه ویل مجاهدین صاحبانو په نن چې دا داخله له ټوله دنیا سره دی له کاجیبه نه ولې تر ایسا ته ټوله پورې رابطه وه ملت سره واقعت نه لو طالبان نه خسته دغه باندې داسې ملت سره څلیکه کې چې پروګرام څه ده داعش راځي دلته کوم پروګرام ده کومه بله برنامه راځي افغانستان ته ځه کې افغانستان جوړې آبادۍ کوم بل پروګرام لري ښه خواته روان یو بدې خواته روان یو دغه ټول مسایل باید واضح او تشریح شي دولت لاس کې درکړ شوی ده ارکان د ټول دولت لرې پرسونل شته اردو شته ټول شی د تا په کې هېڅ شی معلوم نه دي حتی ملي بیرغ دې معلوم نه ده اردو ته ته احترام نه کوې پخوانی مامورین ته نه منې هغه خو ښه که چې مفسدین وو چارواکي البته مار مامورین خو باید ټول دغه د دغه وطن غړي اتبا دي همداسې اردو پولیس همدغه وطن کې تعلیم کړی ده دنیا سره ته اړیکه نه لري مثلا زیربنا و اقتصاد ته تاجران ته زمینه مساعدول کارخانو ته صنعت ته کار کول دا مسله ټول چې ګوري رقم چپ او ګونګ ولاړ دي سل ورځې په دوه میاشتو کې په عراق کې حکومت جوړ شه کنډوالا سفر شروع شو فرمې سره لیبیا کې شرایط یې جوړ کړه خدمات یې ورکړو ملت ته بیرته زمینه مسایله کړه ټاکنو ته انتخاباتو ته دوی دومره نه کوي چې یو لوی جګړه راوغواړي د وطن یو مخور کسان خلکو سره مشوره وکړي له سره حکومت جوړ کړي دغه د دوهې تړون دا مسایل ټول لغوه کړي وایي چې هغه سره تکلیف دی موږ نور نشته یو تقنیني فرمان ورکړي ډیپلوماتیک اړیکې چې تاسو وګورئ د نړۍ راځي په افغانستان کې سفارتونه جوړوي دا مطلقاً خلاف د کرواسین ویناو شیکاګو د ډیپلوماتیکو موازینو په بنیاد ده حتی عمل بالمثل ده حتی سطح ډیپلوماتیک معلومه ده په کومه سطح سفارت وزیر مختاریات کنسولي جنرال کنسولي مثلا د ناظر دفتر کمیشنری په کومه سطح منتداد یعنی څه فکر کوئ ولې دغه ځینې هیوادونه چې سفارتونه یې پرانیستي یا هم په خپلو هیوادونو کې د اسلامي امارات چارواکو ته وخت ورکړی چې د سفیر او همداراز د قنسل په توګه باندې پاتې شي او دوی ورته لبیک وایي یعنی دا چې رښتیا هم په نړیوالو اصولو کې داسې یو څه نشته دي د اصولو خلاف عمل بللی کیږي نو دغه اقدامات چې لیدلی کیږي دا له کوم اړخ څخه تر ډیره لیدلی شو ستاسې په نظر ګوره دا برعکس سړی سم واقعي تنده زه به استعمال کړي دا ډېر کلک سپکاوی او بې ارزښته کتل دي چې زه راځم د ما سفیر په سطح باندې دفتر واضحي او بیرغ مې تا په خاوره کې ځلیږي او ته ما سره مثلا ډیپلوماتیک اړیکه لکه مثال امریکا سل کاله مخکې د افغانستان سره همدغه 2019 کال کې ډیپلوماتیک اړیکې جوړ کړې سفارت کوبرا په سطح یعنې مثلا نور مملکت سره مې ټول سره پروتوکول لرو او دا پروتوکول په وزارت خارجه په ارشیف کې شته دغه په بنیاد باندې زه ته زه راځم تا ته اجازه نه درکوم دا په کوم شرایطو کې مال په څه رقم دي صحیح ده چې هغوی راځي هغوی دلته ځان مثلا مطرح کوي مثلا دلته په مسایلو کې ځان مطمئن کوي خپل خطرات له دې راځي دوی هېواد ته هغه لپاره د مهار کولو د مهاجرو لپاره کوي دولت د افغانستان دلته خوشحاله ده چې خلکو په سر خاره واچوي ولا فلانی سفارت راغلی تر دې یو بریده پورې او تر حده پورې امکان دی او ډېر څه ده ګټه یې شته ځکه هغه دا ده چې دوی یعنې غوڅ اړیکه نه قطع کوي یو ملاحظه لري یا کېدای شي په راتلونکي کې موږ په رسمیت وپېژني او بیا دا ده چې یو څه تقریبا په غیر مستقیم ډول افغانستان د منځوي حالت ته ویستل کېږي یا موږ سره کېدای شو سفیر سره دوی سره اړیکه ونیسو تجارتي مسایل مطرح کړو یا نور مثلا د مشکلات ستونزې د مهاجرو د کډوالو دې کچه کې فایده لري اما په عامه کچه اصول موازین د پښو لاندې کېږي دا بیا په تاریخ ثبتېږي دلته باید قاطعانه غوڅ برخورد باید وسي بل چې یو ډیپلومات وځي له خاورې نه بېرته راځي دلته یو پروتوکول ډیپلوماتیک شته یو تشریفات شته وزارت خارجه خبرېږي که بېرته هماغه سفیر راځي هم باید خبر سي او که بل څوک راځي له سره اګریمنت باید راوړي هغه هم په هغه سره کې چې خاوره په رسمیت دولت په رسمیت وپېژني بیا ته کولی شي دلته اساسات د خدمات ډیپلوماتیک فرمولې اصول نور جدا سرعتونه لري دغه ټول بد مرات او که داسې خو د افغانستان ته په بې ارزښته کتل لکه په څنګه ګاونډ کې ایران کنفرانس جوړوي د افغانستان په هکله نوم د افغانستان اخلي مانه پلاوی د افغانستان نه خبرې دولت د افغانستان هم طالبان ناست وایي لبیک ورته وایي باید ته فورا هغه رد کړې تحریم یې کړې وایي چې زه نه یمه او دما په کومه لپاره سره څوک نشته که دا کار د کلیسا په حکومت کې دا نږدې وخت کې او عراق غني په وخت کې په مسکو کې او په نورو هېوادو کې وسه قاطع اعلان وکړ چې څه موږ هلته نه یو موږ نه خبرېږو یا موږ د دعوت نه راکول کېږي هره پرېکړه چې کوي موږ ته د اعتبار بله ښاغلی مارج
اوس مهال نظام هم نوی دی، طالبان هم نیمګړتیاوی په بیلابیلو برخو کې وایي چې شته دي دامنو، خو نړیوالو سره دوی د ښو اړیکو غوښتونکي دي. دغه ناستې هم د راتلونکي لپاره ګټورې بولي چې ممکن دوی یوې پایلې ته ورسیږي او هغه ستونزې چې اوس مهال محسوسې دي په راتلونکي کې د موجودې نه وي. نو څه فکر کوئ چې اوسنۍ ناسته چې یو ځل بیا له ځنډ وروسته امریکا له طالب پلاوي سره ګوري، لیده کاته ترسره کوي، څومره هیله بښونکې بللی شو؟ آیا د پرمختګ لپاره یو ګام وړاندې موږ تاسې دا ناسته بللی شو، یا دا چې نه هماغه پخوانۍ ناندرې او په عامه اصطلاح ببولالې به وي؟ ګورئ، که چېرې امریکا په دې کې صادق وای، دا به یا پلازمینه کابل کې سوی وای، یا په واشنګټن کې سوی وای، یا به افغانستان پلاوه ده تللی او یا به د امریکا پلاوه راغلی و. دا چې په قطر کې قطر هم ټولو ته معلوم ده، قطر د کابل په سایز باندې همدغوره اندازه باندې او جغرافیه لا شاید کمه وي. دا یو لویه پیارتي د امریکا ده، هلته تقریبا دوه ډېرې قوي هډې په افریقا لري او اووه نورې وړې هډې هلته دي، سره په جمع تقریبا نه هډې هلته موجودې دي. 2600 امریکایي عسکر هلته چې دوی اعلان کوي، دا له څه دا ډېر به یې معلومه نه ده، او تقریبا شاوخوا ټول 10,000 کېږي چې د ناتو د نورو عسکر پوځیان هلته دي، او هلته د اډو پیرهداران هم پنجابي افسران دي، معاش ورکول کېږي. نو ته نه تاسې فکر وکړئ دا دلته واک اختیار چا په لاس کې ده، بیا د طالبانو دفتر هلته ده، دغه ټول مدیریت دي، همدغه ټولو خبرو اترو ټول قطر کې دي، هلته د بعضو مشرانو کورونه هلته دي. نو دې نه موږ څه توقع لرو چې موږ هلته نفوذ کولی شو، هلته واک لرو، یا قطر واک لري، یا قطر موږ ته لابي کولی شي؟ خو ته چې امریکا غواړي هماغه کار کېږي هلته. بل تاسو ویل چې ما سره امکان لري چې دې ته به خوشبیني لارې ورته جوړې شي. موږ چې یو خواته روانېږو، که په اصولو روان شو، په مشروعیت روان شو، په موازین د نړیوالو باندې روان شو، دې ته موږ ویلی شو چې هغه په شرایط موږ پلي کړي، بیا موږ کولی شو موږ وایو چې بریا ته ځو. او که داسې نه وي، مثلا مثال په مقصد اله جاري ورمنډه کړو یو خواته، او اصول دا مراعت نه شي، او په تاریخ کې موږ ته بدنامي پاتې شي، دا د بریا او د کامیابۍ لارې نه دي چې موږ احضاریږو چې راسه هلته کښېنه، یا ته راسه دغه ته همدا اوس یو ستراتیژي جوړه کړه، مثال یې ښه قوي اجنډا جوړه کړه، هدا اقل دغه هیوادونه ستاسو سره موږ سره دوستي کوي، غږ کوي، دوی ته وایي سلابي درته وکړي، راځئ او په مطبوعاتو له مخې د ملت له مخې یو پروګرام جوړ کړه، امریکا سره مخامخ خبرې وکړه، سل په سلو نتیجه ورکوي، موږ ته شرایطو ته وړاندې کړه، هغه ته قناعت ورکړه چې تا ګټه په چیش کې ده، او که داسې پټه شاته ګوته په انفجارونه کې داعشانه روان دي، د داعش غږ کېږي په پلازمینه کابل کې، غږ کېږي مختلفې ډلې نومونه دلته راوځي، دلته شرایط داسې وي چې خلک له مجبوریته هېواد تېښته ته مجبوره شوي دي، کار نشته، که تولید نشته، کارخانې نشته، ورځ پر اخره چې څه کور کول کې درلودله هغه هم خلاصوله، دولت هم چې څه په بانکو کوي هغه هم په خلاصېدو دي. ښه ده، یو مثبت بیا څه کوئ تاسې؟ دې ته پیشبیني شته، دا حالاته چې موږ ګورو بدې خواته روان یو، دغه شرایط دي جوړېږي، دغه ځوانان پخوانۍ اردو پخوانۍ پولیس په لوی لاس باندې طالب خواته بخنه باندې داعش خواته وټېلول کېږي، داعش $1,500 یو تماس ورکوي، دا خو دا ساده نه، دا پروژې دلته تمویل کېږي، دا پروژې جوړېږي، صلاحیت واک اخیستل کېږي له پاکستانه قطر ته ورکول کېږي. ولې قطر هغه هېواد ده چې په سوریه او په عراق کې په خپل ملاتړ په خپل لاس باندې داعش جوړ کړی ده، ځان کړی ده. دې ټول ته په کتو سره د ایران نگرانی ته ګورو، د روسیې ته ګورو، دغه ټول مسایل باید وڅېړل شي، وسنجول شي، بالغ بیا سرابت قضاوت وکړي چې موږ ښې خواته روان یو که بدې خواته روان یو. ډیره زیاته مننه کوم، په دې هیله چې مثبت بدلون رامنځته شي. ژوندي اوسئ ښاغلی مارچ، له موږ سره مو برخه واخیستله. درنو لیدونکو، ښاغلی عزیز مارچ پخوانی ډیپلومات و چې دوحې ته د اسلامي امارت د پلاوي د سفر په اړوندو مسایلو راسره بحث او خبرې اترې درلودې. لیدونکو، په همدې سره خبری ساعت هم پای ته رسیږي. له تاسې هم منندوی یم، پاتې وخت مو په خیر.